پاکستان او ایران د اسلامي امارت پر خلاف ګډ کمپاین پیل کړی. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. په پاکستان کې د ولسواکۍ وروسته استازی وایي پاکستان او ایران دواړه په افغانستان کې اوسني وضعیت ته اندېښمن دي. د دې په پار یې د اسلامي امارت پر وړاندې تګلارو کې تحرک رامنځته شوی او مخالفانو ته یې لیوال شوي دي. دا تحرک له هغې وروسته رامنځته شوی چې د افغانستان لپاره د امریکا پخواني ځانګړي استازي د یو امریکایي پلاوي په ملتیا کابل ته یون وکړ او د اسلامي امارت له چارواکو سره یې ولیدل. نږدې 3 اونۍ وړاندې زلمي خلیلزاد او د زندانیانو په چارو کې د امریکا د ولسمشر استازي کابل ته یون وکړ چې په پایله کې یې 2 امریکایي زندانیان د اسلامي امارت له بنده ایله شول. د چارو شنونکي وایي له اسلامي امارت سره امریکا د نیغو اړیکو واره له پاکستان څخه واخیسته چې په نړیواله کچه د افغانستان استازیتوب وکړي او د افغانستان چارې د پاکستان له لارې تنظیم شي. ښاغلی علي خیل ډیروي ایران او پاکستان دواړه هڅه کوي چې د اسلامي امارت سیاسي مخالفانو ته شین څراغ وښایي او په احتمالي سناریوګانو، سیاسي حل لارو او بدلون کې خپل رول او نفوذ پیاوړی کړي. څو ورځې وړاندې د ولسي جرګې پخوانۍ استازې د 100 ښځو په ملتیا د پاکستان پلازمینې اسلام آباد ته تللې چې ویل کېږي هلته د افغان ښځو د حقونو په اړه خبرې اترې کوي. تر دې وړاندې د عبدالرب رسول سیاف په ګډون ځینو پخوانیو جنګي څېرو ایران ته هم یونونه کړي او نارسمي لیدنې یې لرلې دي. بلخوا د اسلامي امارت چارواکي وایي چې ملګرو ملتونو د افغانستان لپاره یوه نوې طرحه جوړه کړې چې دوی ته به یې وړاندې کړي. ځینې شنونکي وایي ایران او پاکستان غواړي چې اسلامي امارت له منځه یوسي ځکه د دوی غوښتنې پکې نه منل کېږي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.